अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू दोस्तان تاسو څنګه یې ښه ټیک ټاک بالکل دوستانو نننۍ ویډیو زمونږ د ټیک ټاک په باره کې ده ټیک ټاک کې که تاسو خیال کړئ کله پروفایل یو اکاونټ اوپن کې هغې پروفایل کې تاسو ګورئ پلی لیست جوړ کړی وي ډفرنټ دپاره که څنګه چې تاسو ته زه ښیم ګوره مونږ ټیک ټاک سیمپل اوپن کوو ښه ملګرو ګوره مونږ سره یو ملګری دی د دې ګوره یې دلته یې صافي جان فیټري صحیح شوه وقار یوسف پښتو یوسفزی پښتو صحیح شه نو دغه شان تاسو نور هم ګوره دې خوا یې غازي ندان سیډ سټیټس مونږ دغه شان دې پلی لیسټ څنګه جوړوو اوس ګوره دلته سیډ سټیټس پلی کوو که نه مونږ له به دا سیډ والا هغه راځي دغه شان دی غازي نادان کوم دی شاعر دی د دې والا راځي صحیح شوه نو مونږ به څنګه دغه شان دغه جوړ کړو دې له مونږ اپلای څنګه وکړو نو ملګرو تاسو زه ښیم تاسو سیمپل لاړ به شئ د خپل پروفایل نه صحیح شوه مثلا دا پروفایل دی د پروفایل به تاسو دلته ګوره بره کوم تھری لاین دی تاسو دوی باندې کلیک کړئ هغې نه بعد دلته سیټینګ اینډ پرویسي تاسو په دې باندې کلیک کړئ به صحیح شوه هغې نه به تاسو لاندې راځئ صحیح شوه لاندې راځئ دلته ریپورټ ا پرابلم صحیح شوه تاسو په دې باندې کلیک کړئ به ښه ملګرو موږ ته انټرفیس اوپن شول هغې نه بعد تاسو ګوره دلته اکاونټ اینډ پروفایل صحیح شه تاسو په دې باندې کلیک کړئ ښه موږ سره انټرفیس دا هم اوپن شولو هغې نه بعد ګوره دا لاسټ کوم پروفایل پیج صحیح شوه د پروفایل پیج باندې تاسو کلیک کړئ تاسو لاندې راشئ د نور ګوره دا enable to see video on the profile page enable to see content in the liked list نو مونږ سیمپل مونږ دې سره کار د کوم اودر نه اوس په دې اودر باندې کلیک کړئ دلته ګوره مونږ له آپشن نه دی راکړی نو مونږ له دا کوم پلی لیسټ دی هلته هغه شته نه دی نو مونږ دی له یو داسې یو ریپورټ لیکو چې مونږ له راکړي صحیح شه نو دا تاسو ګوره از یور پرابلم ریسولټ ایا ستاسو له کوم مسله هغه سولو شوله نه نو په دې سیمپل د نو باندې کلیک کړئ او دلته ګوره دا نیډ مور هیلپ تاسو په دې باندې کلیک کړئ صحیح شوه ملګرو اول خو تاسو ته یو بهتره ده تاسو یو خپل کوم پروفایل دی اکاونټ دی هغې نه تاسو یو سکرین شاټ واخلئ صحیح شوه ما نه دی اخیستی تاسو دلته ګوره تاسو له زه یو ریپورټ در کوم په هغه ډسکرپشن کې موجود وي تاسو دلته ولیکئ صحیح شوه زه تاسو له لیکم نو تاسو به ګوره ورته ملګرو د ټیم of TikTok بیا سپیس ورکړئ صحیح شوه پلیز هیلپ می هغې نه بعد بیا تاسو ولیکئ چېرې ډونټ شو پلی لیسټ on my TikTok account. Please as soon as possible. بیا لاست کې thank you صحیح شوه دا موږ ولیکلو ریپورټ صحیح شوه یو اخري سټاف هم ورکړي صحیح شوه دلته ګوره دا کوم ریپورټ دی په دې ریپورټ باندې تاسو به سیمپل کلیک کړئ دلته تقریبا 24 ګنټې لکه شان دي 2 ورځې 3 ورځې هفته هم ټایم اخلي چونکې زما والا اکاونټ وارننګ کې دی نو انشاءالله تاسو خپله ټرای وکړئ نو ستاسو والا به 24 ګنټو کې دا پرابلم سولو شي